موخه د سوونو کالو زړه لوبه چې لا هم پښتون میشته سیمو کې لوبغاړي او مینوال لري. دا په ډسټرک بونیر کې ډسټرک مردان بابوزو شموزو دغه طرف ته میاخان سنگاو او جوړ بازارګي بونیر کې او دلته زمونږ په صوابه کې خو تقریبا ټولو کلو کې تحصیل رزړ کې دغه درې څلور کلي دي، خو هغه سایډ ته چې کم تحصیل صوابه ده نو هلته تحصیل ټوفی ده هلته ډېره زیاته ده، ډېرو کلو کې دا ګیم کېږي. د موخې لپاره عامه لینده د لرګي او ربړ جوړوي، خو د مسلکي لوبو لپاره ځانګړې لوړبیه لیندې کاریږي چې ورته باجوړی لینده وایي چې د حسین لښکر لرګي او د څاروي له پلو جوړیږي. دا مخامخ کې ولاړ دی، دې ته موږ بوت وایو، دې ته بوت وایو او دا بوت د دغې پان کې پورې دا به 31.5 فوټي لس نیم ګده به د ربړ هم وښیي او د ده به ومي. نو په دې بوت کې موږ دغه درې جوړ کړي، په درې کې خټه کېږدو. دې خټه کې چې ته وینې دا کواړه غونته ښکاري دا د ربړ دی او موږ داسې دا کواړه خرڅېږي. دا دې دپاره چې د کلاړي شیش پې برابر راځي. دا سپین چې دی دا لرګی دی، دا د شوي د لرګي نه جوړېږي، د توت د لرګي نه جوړېږي، د کیکر د لرګي نه، ځکه چې دې ته توبري دې سره دې توبري دې لیندې ګودار ته بله لرګی نه ودرېږي. د کرکټ، فوټبال او د ځینې نورو نړیوالو لوبو عام کېدو سره دودیزې لوبې په کمېدو دي، خو د موخمارو په وینا د ټولنیزو رسنیو له وجې د موخې لوبه مخ په زیاتېدو ده.